سما قصه د بابر د شهیدان ورځ چې په 1947 کې د پاکستان د دهشتګر ریاست د پنجاب د دهشتګر پوج د لخوا د خوانه زمنګ واته سوا افغانان پښتانه په خټه وطن مګوزا افغانستان کې چرسده کې را ل شهیدان کړ. خو یو خبره یا ساتي پښتانه افغانان ورونو دا غین روسه په من باندې په صلحاو د بابر واقعیا رالی په لکاو نه په ملن هاو افغانان پښتانه د پنجابی ریاست مونږ شهیدان کړو مونږ تباه و برباد کړو او په هغه ورځ باندې مونږ ته دا میسج راکړو په 1948 کې چې پښتنو خپل ازادي واخلي ګنې د قیامته پورې وژنم. خو مونږ پښتانه افغانان همیشه غولېدلي وو. زه نن هم تاسې ته دا وایم چې تر څو پورې تاسې دا پنجابي پوج دا استعمار دا لنګمار په دې اټک باندې نه یې اړولی تر قیامته پورې به همداسې وژل کېږي. خویندې میندې یې راته بې عزته کړې، ځوانان یې راته ووژل، سپین ږیري راته ووژل، زه مسافر کړم، زه ذلیله کړم، په خاوره یې رانه قبضه کړې، معدنیات رانه وړي او داسې مهربانه چغې وامه چې زوره دنیا ته مې شکستونه ورکړي، دنیا ته مې شکستونه نه دي ورکړي. شکست ما د پنجابي غلام هېواد له لاسه خوړلی، ځکه لر او بر افغانان تباه او برباد دي. ای افغانان پښتنو ورونو، که په لر کې اسئ که په بر کې، زموږ استاسې څه فرق دی؟ احمدشاه ابدالي تاسې منئ که نه یې منئ؟ ستاسې اتل دی قهرمان دی که نه دی؟ میرویس خان بابا ستاسې قاتل دی قهرمان دی که نه دی؟ داسې محمود غزنوي ستاسې اتل او قهرمان دی که نه دی؟ خوشحال خان خټک زموږ اتل دی قهرمان دی که نه دی؟ موږ پورته افغانان یې منو که نه یې منو؟ رحمان بابا منو که نه یې منو؟ فخر افغان باچا خان بابا منو که نه یې منو؟ یا عجب خان منو که نه یې منو؟ یا میرزا علي خان منو که نه یې منو؟ خو دا ټول یو افغانان یو پښتانه ورونه دي که نه؟ تر څو پورې ګورئ، تر څو پورې چې موږ د ازادۍ چغې نه والي، زه منظور پښتون ته وایم چې په 13 تاریخ د پنجابي ریاست په خلاف چې کومه مظاهره کې په اسلام آباد کې ووهئ چغې ټول افغانان پښتانه ورشئ هلته او ورته ووایه چې خدای په امان پنجابي دهشتګر ریاست ته بس دی، په ما خو دې په صلحاو بابړې واقعې تېرې کړې، زه خو دې تباه او برباد کړم، زه خو د دنیا د سیالۍ نه ویستم. هغه پښتنې ښځې چې مخې نور نشي لیدلی، هغه دې راته بې عزته کړې، هغه دې رانه بوتلې. خویندې میندې که په لر کې دي که په بر کې دي، زه پر خبره نه پټوم. زه واته کال نه تاسو ته لګیم افغانانو پښتنو ورونو چې تر څو پورې خپلواکي نه یغسي د لوی افغانستان یا د ځانته پښتونستان په خدای یقین وکړه چې قیامته پورې به تم ذلیلی، بچي به دې ذلیلی او خویندې میندې به دې ذلیلی. زنده باد انقلاب، زنده باد لر او بر یو افغان. د دغې چغې وښې د انقلاب بله لاره تاسو سره نشته، والله چې وژنې به دې د قیامته پورې. مونږ بابړې شهیدان هېر کړي، مونږ سپېڅلي مشران هېر کړي، مونږ د میوند ملالۍ نه پېژنو، مونږ افکار د باچا خان هېر کړي.